د همدې موضوع په حق له دلا خبرو لپاره په پروګرام کې را سره ملمدای د سری میاشتې بیان عرفان الله شرف زوی صاحب په خیر راغلی پروګرام ته. شرف زوی صاحب، که په سر کې د همدې پروسې په حق له یو څه معلومات مونږ ته راکړي. طالبان ویل دي چې د سوالګرو د راټولولو تصفیوي پروسه پیل کړي، په دې حق له تاسو څه معلومات لري؟ دا پروسه په کوم ولایتو کې پیل شوی یا پلان شته چې په نورو ولایتونو کې هم پیل شي؟ مننه خوري الله تعالی مزید فون درم. په څنګه تاسو خبرې چې پروسه د پریک پر اساس د کورنیو چارو وزارت د کار چارو وزارت او سری میاشتې په ګډ تشکیل کل شوی ده، او د هر حد پر خپل مسؤلیتونه شوي دي. په دغه کې د افغاني سری میاشتې مسؤلیتونه څلور دي چې کوم سوالګر دوی پیژند کېږي، له هغوی وروسته به دوی مستحقین سوالګر په کورنیو بهرنیو شمولینو چې دوی به یا سری میاشتې په هفته کې د مرستې برخمن کېږي او یا ماشومانو ته په سازی کوي او تر دې دمه په دغه پروسه په خپله کابل کې په شدت روان ګړی 9900 خارج شوي دي چې ډېری یې حرفوي پېژندل شوي دي، او په دوی کې زرګونه یې دلته افغاني سری میاشت ته ورپېژندل شوي هم دي. دا شپه دغه پروسه په بامیان او مدد کې هم شروع شوې، په کندهار کې هم ځینې سوالګر راټول شوي. اوس یې ځي ټیکټ خپل به پلازمېنه تحفظ کړی شدت روانه. که څه هم ستاسو غږ ما ته ډېر بند راځي شرف زوی صاحب، په سوالګرو کې 80% مېرمنې ویل شوي دي، تو دغو مېرمنو سره طالبان څه کوي؟ دوی دغه مېرمنې څنګه ټولوي او چیرته یې ساتي؟ که په دې هکله هم تاسو څه معلومات لرئ موږ سره یې شریک کړئ. د مېرمنو ساتنه د کورنیو چارو وزارت مسؤلیت دی، هغوی ځای ورته لري، هغلته ټولوي او هغه چې حرفوي وپېژندل شي هغه بیا له ځان سره ساتي، او غیر حرفوي بیا بېرتهږدي خو سری میاشت پېژني. دا چې دوی څنګه ساتل کېږي او چېرته ساتل کېږي په دې اړه باید د کورنیو چارو وزارت وغږېږي. ځکه دوی خزینه پولیسان نه لري چې دغه خزی راټول کړي، نو دا هم یو پوښتنه ده چې دوی د امیرمن څنګه ټولوي، چیرته یې ساتي، او د دوی آیا خزینه کارمندان شته چې د دوی لپاره خدمات وړاندې کړي؟ په هر حال طالبان ویلي دي چې مستحق سوالګرو سره مرسته کیږي. څه ډول مرستې له دوی سره کیږي او د حرفوي سوالګرو سره څه کیږي؟ هغه چې مستحق اګلاري طبيخه سری میاشت یا ورپېژندل کیږي، او باندې سری میاشت هغوی ته میاشتنی څور کوي چې په هغه کې د سوالګر هر غړي ته 2000 افغانۍ ورکوي. که په یوه کورنۍ کې چیرته لري نو هغې کورنۍ ته 20000 افغانۍ افغاني سری میاشت هره میاشت نغدې مرسته ورکوي. نه تر دا مهاله سری میاشتې بل د 600 تنو پالګرو کنه پروس راست کړی، چې نن هم ایو سره شلو پالګرو راست شو شو چونجریا دواز یې کومې دې نه دیم راست کړی. ورسته دویم ځل سوچ کیږي چې دا نه دیم راست کړی، چې په هر میاشت ورکول کیږي او کنه که چې ته لازم ولې درشي چې لته وره خو ته دوی ته نور نور مست هم ټول شي ضرور پاتې شي. په ټولنیزو رسنیو کې پر طالبانو تور لګېدلی چې د سوالګرو له منځه ځوانې مېرمنې او نجونې دوی بیلوي او د خپلو وینځو یا غلامانو په څیر یې ساتل غواړي. دا اندېښنې څومره پر ځای دي؟ دا اندېښنې ځکه چې افغاني سری میاشت ته کوم څوک ورپېژندل کېږي په هغه کې ځوان نجونې د هر سن خلک شته. که چېرته دغه حقیقت وای ځوان نجونې به بیا افغاني سری میاشت نه ورکېدای،
بله، د ورستي پوښتنې په توګه کلنډي راته وایسته، آیا د دوه سوالګرو د راتلونکي لپاره څه پلان شته؟ تر کله به دغه سوالګر ساتل کیږي؟ څه تضمین شته چې دوی به بیا دې کار ته مخه ونه کړي؟ تر کله چې افغانستان میاشت د دې توان ولري، دوی سره به خامخا میاشت مرسته کوي. افغانستان میاشت پروان کال د دوی لپاره پراخ جپ ځکه هم دا ډول پراتنګي کې په پلان کې لري چې دغه بودیجه څو چند د وړې چون دغه پروسه باندې لازمي نه کاوه تونو ته غزيږي. خو تر کومه چې موږ اټکل کوو دغه پروسه په دونه ونې سي افغانستان میاشت او د دې ظرفیت لري چې د بیل تاسو یو چې ستوره سوي نه چون د دوی ګره کوي پیژن چې وي کوي څنګه چې معلومات د چنو چارو ډیره مننه کوم شیرزای صاحب، ډیره مننه کوم د سری د افغانستان میاشتې ویان عرفان الله شرف زوی صاحب کوم ودان چې پروګرام ترخلي.